دا کومه په ولایت کې دا سرخه کا بس غلیمت ګرځوي دا یا فلم داري دا و غز ما د زيده ول وټ هيري دي ته دا کنه لا بل ار په خدای سخره خلې دی ها څنګه پزر ار څنګه پزر نه دا ته کو دا بل خوای کرا و و دا ور زور غني وټ هيري دي ته دا کنه بالا ور ما دا سرخه مې خو جوړ ور ته دا کت ا دا د نن او په دې مرسته یې بل شواسته دا د نن په نس کې په دې تدای کده دی له موت حیات وسو ول وات هیریډینګ دا نن نه نستی دا د تاریخ کولې وښورې ته په قسم به خدای دې وښورې ما کا دا دغه دی گاز اشکور دي زموږ په برابر چې ته بچن ورو چې وګورې ما کا هغه ته وپوه شي دا هغه وپوه پکشي دې یت سما شي نه دی په دیبل دی ونه صفه شي دې مرګ واسه څنګه خو دی دا زما څه ګورې چې پورته پورته څه بلا دا تایره دا شي دی انډوار دا انډال دی سرخا کا خراب ہے